Bismillahirrahmanirrahim. Welcome to MS Learners, the Khyber Pukhtunkhwa textbook board Peshawar, General Knowledge Grade 2nd Class Tuantano ya Mashumanu Assalamu alaikum. Test edition based on curriculum 2020. अब چې تاسو ته پته و چې موږ په لاست ویډیو کې کوم دویم ټاپک چې هغه ویلو هغه دویم یونټ موږ ویلو د هغې یوه حصه شوې وه دویمه حصه به نن ووایو ټیک شو ګوره دا هم شوی او دا د دې موږ سبق ویلو ایکسرسایز یې پاتې ټیک شو نن به موږ وایو د دویم ټاپک دویم یونټ ایکسرسایز ها دا د پیج نمبر 19 دا د دویم یونټ ایکسرسایز دی ټیک شو دغه ګوره match the following objects with their relevant professions match the following objects څه ته وایي چیز ہے और मैच मीन जोड़ना मिलाव कई एक दूसरे से जोड़ना एक दूसरे को मिलाना एक दूसरे के साथ मैच करना ठीक है the following objects मंदरज झैल चीज है with their relevant professions relevant څه ته وایي د دې معنی تاسو کوی شئ چې موضوع یا مناسب ٹھیک شو موضوع یا مناسب professions پیشه صحیح نه ما سره دا میچ کوي مختلف objects را کړی دي چې کوم سره کوم مناسب وي کوم موضوع وي هغه profession سره هغه میچ کوي ها لومبه وګورئ to whom will you go to دې څه مطلب دی دا وایي چې مونږ دا درکړي دي چې ته به څنګه اوس کې سبا کې مونږ دلته لاندې نمونه را کړي کنه چې ته به کم یو سره کم یو ملاوي سبا کې صحیح ده مونږ ګورو چې ته کم خوازي صحیح ده نو اوس به مونږ کم چې ټکی هغه به هغې سره ملاوو ادي کې تاسو ګورئ لومبه دی ګوره buying meat څه مطلب دی گوشت فروخت کرنا میټ څه ته وایي گوشت ته گوشت فروخت کرنا نو دا به موږ څه سره دا د چا کار دی ګوره دا به تاسو سره ملاوئ دا وګورئ دا به تاسو دې سره راولئ بوچر ته بوچر څه ته وایي قصاب یا قصائی ٹھیک شو بوچر نو دا به تاسو دې سره ملاوئ او ما میچنګ به کوئ کنه دلته موږ ویل چې میچ جوړنا ایک دوسرے के साथ जोड़ना نو دا به تاسو دې بوچر لا راولئ ٹھیک شو بیا دی بل ته وګورئ to mean shoes دې څه مطلب شو مرمت کرنا نو to mean shoes مرمت کول دا چا کار دی دا د کابلر کار دی ټیک شو نو دا به تاسو دی کابلر راولئ دریم وګورئ stitching clothes کپڑے کی سلائی کرنا د کپڑو باندې سلائی کول صحیح شو نو دا د چا کار دی ګوره دا د ټیلر کار دی ټیک شو نو دا به تاسو د ټیلر لا راولئ دا لاین څلورم نمبر وګورئ فار ټریټمنټ علاج ټریټمنټ لپاره موږ چرته ځو ټیک شو چاله ځو نو هغه دا کم یو دی ډاکټر دی ټیک شو لکه ډاکټر صرف علاج کوي بچي خو شفا الله ورکوي صحیح ده دا په دماغو کې کېنوئ ستاسو به دا په دې باندې یقین ساتئ صحیح ده چې صرف ډاکټر علاج کوي صحیح ده هغه علاج کوي ډاکټر او شفا څوک ورکوي شفا الله ورکوي صحیح ده نو دا به تاسو دلته ډاکټر لا بوزئ پوه شئ بچي بیا وګورئ کوېسچن 2 وایي ډیفرنشیټ بټوین سټي اینډ ویلیج لایف and match with a line differentiate پوه شئ دې کې تاسو ډیفرنشیټ کوي مطلب جدا کوي څه فرق وي بټوین سټي اینډ ویلیج لایف سټي او د دیهات او د شهر لایف کې چې څه وي هغه میچ کوي with a line یو بل سره لاینونه به اوسئ میچ کوي ټیک شو ډیفرنشیشن کول دي دلته ښه لومبه وګورئ فرش ایر تازه هوا په کوم ځای کې وي په ښار کې وي که په کلي کې وي نو په کلي کې وي که نه ګوره دا دوی دلته کلي ته ویلیج ته راوستی دی ویلیج څه ته وایي کلی او سټي څه ته وایي شهر بیا دویم ګوره ایرپورټ کوم ځای کې په ښار کې وي کلي کې نه وي نو دا به تاسو دې له بوځئ ټیک شو دریم وګورئ فارمر څه ته وایي کسان نو کسان په کلي کې وي که نه نو دا به تاسو دلته راولئ صحیح ده دې ویلیج ته څلورم وګورئ smoke of vehicles गाड़ियों की धुआं गाड़ियों का धुआं د ګاډو کوم لوګي وي هغه په کوم ځای کې په ښار کې وي که نه نو دا به تاسو د سیټي له بوځئ ځکه چې ښار کې رش سیوا وي ګاډې ډېر وي نو دوه به هم سیوا وي ټیک شو بیا دلته وګورئ streams and wells کوم کویان مویان یادوي صحیح ده کویان مویان دا کوم ځای کې وي دا په کلیو کې وي دا په ښاریا کې لږ وي صحیح دلته نه وي دومره په کلیو کې ډېر وي نو دا به تاسو دلته راولئ بیا وګورئ نوز اینډ رش شور اور رش یادوي صحیح ده رش او دا شور وغیره دا په کوم ځای کې دا په ښار کې ډېر وي ځکه چې هلته رش ډېر وي موټرسایکلې رشکې او موټرسایکلې ګاډي او ټرک او جهاز او هر شی دې سره نویز پیدا کېږي رش جوړېږي ټیک شو
نو دا به تاسو دې سره ملاو کړئ. بیا وګورئ سمال اینډ مډ هاوس وړوکی او د کوم کور د خټې کور چې وي صحیح ده کیچړ والا یا مټی کا ګر نو دا په کوم ځای کې دا په کلیو کې دا به تاسو دې راولئ. بیا لاست نمبر دی وایډ روډز کولی روډ صحیح ده کوم کولاو روډونه کوم ځای کې په ښار کې دا به تاسو دې سیټي لګوځئ. ټیک شو بچې. بیا وګورئ کوېسچن نمبر 3 ته وایي which profession will کوېسچن یې ښه دا اوس ما سره دا کوېسچن نه دي which profession you will give adopt when you grow up and why. وایي کوم پروفیشن به تاسو اډاپټ مین فالو کول هغه اپناول چې تاسو به کوم پروفیشن اخلئ کوم به اپناوئ when you grow up چې کله غټ شي نو کوم یو پروفیشن به اخلئ او ولې به اخلئ کوېسچن کوي نو تاسو به د دې جواب څنګه لیکئ انسر ګوره فار ایگزامپل ما دا لیکلی دی صحیح جواب نو I shall adopt the profession of a doctor. I shall adopt the profession of a doctor چې زه به فالو کوم هغه پروفیشن د ډاکټر صحیح دی زه به مطلب یو ډاکټر جوړېږم because I like to treat sick and needy patients. ٹھیک شو because I like to treat sick and needy patients. ٹھیک ده ځکه چې زه به دا خوښوم زه به علاج کوم خلکو له د بیماریانو او کوم ضرورتمند پیشنټ دي هغوی له به زه علاج کوم. ټیک ده نو دا یو کوېسچن دا تاسو انسر لیکلی شئ. بیا راځو دې بل پیج ته پیج نمبر 20 دلته وګورئ کوېسچن 4 دی وایي write any 3 facilities that are available in the city and not in the village. write any 3 facilities 3 سہولیات بتائے ولیکئ ٹھیک شو that are available in the city چې هغه available څه ته وایي مهیا دستیاب مطلب چې هغه سہولیات ولیکئ چې هغه په ښار کې شته او په کلي کې نشته. نو 3 پوینټس کې به تاسو ولیکئ 3 سہولیات. ټیک شو لومبی وګورئ تاسو به څه ولیکئ لکه هاسپټلز هاسپټل چې دي دا په ښار کې ډېر وي ښار کې ښه وي ښه غټ وي اډوانس وي نو تاسو به دا ولیکئ صحیح ده هاسپټلز هسپتال. دویم پوینټس به څه ولیکئ چې جابز کوم جاب چې دي دا هم ښه وي هلته صحیح ده ډېر وي او ښه برابر راځي صحیح ده نو دا هم تاسو ولیکئ. یا دلته لیکلی شئ چې ټرانسپورټیشن صحیح ده نقل و حمل تګ راتګ ګاډي ډېر وي هر ځای میلاویږي صحیح ده نو ټرانسپورټیشن هم لیکلی شئ په کلیو کې داسې خاص نه وي. بیا دریم وګورئ لکه کالجونه چې دي دا هم په کلیو کې نشته یا کم دي او په ښاریو کې ډېر دي هلته ډېر دي صحیح شو. بل ورسره لیکلی شي چې یونیورسټیز ایجوکیشن ټیک شو یونیورسټیانې کوم ایجوکیشن چې دی هغه هم په ښاریه کې ډېر دی ټیک شو. بیا راځي کوېسچن نمبر 5 ته وایي which facility will you provide in a village first and why. وایي کوم فیسیلیټي کې به ته اختیاري کوم سهولیات به تاسو کوئ when you provide in a village first چې په کلي کې تاسو لکه مشر شئ یا بل داسې خاص سړی شئ غټ سړی شئ که نه نو تاسو نه غټ سړی جوړ شي یا خاص کس شئ نو تاسو به څه کوئ and why ټیک شو او څه به کوئ که نه نو جواب به تاسو څنګه لیکئ I will provide the facility of hospital. I will provide the facility of hospital زه به د هسپتال پرووایډ هسپتال به مطلب جوړوم هغې له به کوم فیسیلیټي هغه به پرووایډ کوم ټیک شو. ان ویلیج په کلي کې بیکاز سچ پیپل نیډ د هیلث فیسیلیټي فرسټ ځکه چې دغه خلک ته ضرورت دی د صحت سهولیات پیله ټیک شو مطلب ځکه چې صحت د روغ وي هر څه به ټیک وي هر څه ته کولی شي. نو دا تاسو نه یو کوېسچن کې چې ته به څه کوې څه کوه چې کله یو کلي کې ته مشر شي او مطلب ته به هلته بیا څه کوې لومبی نو تاسو ورته دا جواب I will provide the facility of hospital in village because such people need the health facility first. دا د دې انسر دی. بیا وګورئ ټیچینګ پوینټ تدریسي نقطه we tell the children in detail the difference between village and city life. طلبہ کو بتائیں کہ ڈفرینس دیہات اور شہروں میں کیا فرق ہے لائف اس کے لائف میں ٹھیک شو. یہ مطلب دا دی دا مونږ ګوره ویلی مونږ د لاست کوم ویډیو چې و هغې کې مې ویلی اوس هم نن مونږ تاسو ته ویلي چې په کلي کې ګوره ماحول صفا وي په ښاریه کې نه وي نالۍ وغیره ګند دا هر څه وي کلي ماحول صفا وي. کلی ګوره کلي کې نور څه وي ګوره تاسو ما ویلي وو که نه تاسو ته لاست ویډیو کې چې کلي کې ګوره هسپتال دی هغې کې صحیح ده هسپتالونه نه وي داسې په ښاریه کې ډېر وي او ډاکټران شو هسپتالونه د ښاریه کې ښه غټ ډاکټران وي کلیو کې نه وي کلیو کې کمزوري وي واړه وي صحیح ده نو دا ټول خبرې دي دا به دې کې راځي صحیح ده. دا ما سره پیج نمبر 20 امید لرم تاسو به دې پوه شوي وئ. د مور پلار خدمت کوئ بچې موږ ته هم دعاګانې کوئ او
بل ویډیو کې به ان شاء الله مونږ وایو دی پس نیکسٹ کم چپټر دی کم ټاپک دی 3 نمبر رائټس اینڈ ډیوټیز دې سره مونږ لراکې اجازه ته الله پامان